نننی ویډیو کې به د دې باره کې معلومات درکړو چې څنګه تاسو کولی شئ د یوټیوب چینل لپاره چې کله تاسو ویډیو اپلوډ کړئ او هغه کوم ټیکسټ چې دی یعنې هغه ستاسو په سرچ کې ستاسو ویډیو راړي هغه ټیکسټ تاسو چیرې پیدا کولی شئ چې څه مکمل ټیکسټ وي ستاسو د موضوع اړوند ستاسو د ایشو اړوند. نو دا ویډیو نه سره تحقیق کړئ دوستان. ما به تاسو ته ډسکرپشن کې یو لینک اچولی و کله چې تاسو پر هغه باندې کلیک وکړئ تاسو ډایرکټ هغه سایټ ته خلاصوي کوم سایټ کې چې تاسو کولی شئ هغه ټیکسټ پیدا کړئ. نو درنو دوستانو زه به هغه به تاسو سره خلاص کړم. هغه به داسې یو سایټ وي دا دوستانو د تاسو دلی چې هغه سایټ ته هغه دي دوستانو دلته تاسو کولی شئ هغه ټیکسټ چې هغه تاسو مکمل پیدا کړئ. تاسو کله ما به تاسو ډسکرپشن کې لینک اچولی هغه لینک باندې کلیک وکړئ هغه دغه سایټ ډایرکټ تاسو ته راړي. اوس زه غواړم چې دوستانو تاسو په دغه ټیکس به مثال پیدا کړم زه به اوس تاسو ته وښیم. نو دا دوستانو دلته به تاسو په دغه سرچ بار کې دلته ته ولیکئ مثال هر څه اړوند چې تاسو غواړئ هغه ټیکس پیدا کړئ. دلته ما ورته ولیکل هاو ټو اپلوډ ویډیو ټو یور چینل غواړم دې اړوند هغه هشټیګ چې کوم دی هغه مکمل ماته راسي. نو زه به تاسو دا لیکنه ورته وکړه پښتو کې انګلیش کې فرق نه کوي. دلته به راسي پروګو آپشن باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو دې باندې کلیک وکړئ تاسو به هغه مکمل راوړئ. دا مکمل هغه هشټیګ چې تاسو ته راځي تاسو بدلی شئ هاو ټو اپلوډ ویډیو آن یور یوټیوب دا مکمل دا تاسو راځي اپلوډ ویډیو ټو یوټیوب. نو هیله ده چې ویډیو مو خوښه شوې وي چینل حتما د سره سبسکرایب وسل کړئ بل آیکن باندې کلیک وکړئ چې بس ما د ویډیو پر وخت ورسیږي.